तू अमीर है हरम मैं फकीर है अजम तेरे गुण और ये लब मैं तलबी भाई डियर डियर मुबारकबाद दर थवायु अल्लाह ताला इधर था नेक अमल एलवी की और अल्लाह ताला जो तल सेहतमंद ले पूरी उम्र दा पारा السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان به خیر روغ جوړی شارټس تاسو کته هارون بھائی چې کوم دی مسافر دی زمونږ خوږ مرګره دی دا ریکوست باندې دا ویډیو ز سپیشل مسافر د لپاره هم جوړوم خپل مرګره د لپاره هم حقیقت دا ماشوم نو اوس چې کوم دی سروې راوستي دی هغه به علالی هغه به تاسو ګوري او شارټس ویډیو دا نظم چې تاسو به خوښیږي کسان هم لګیا دي مرګری دي د دې رونه دي ټول ګوندین دي هغه راغلی دي نو دا سروې به علال کی او زه د وخت راغلم سهاري ټایم دی ناشته مې کور کې ونه کړه او دلته کې به ناشته هم کو ان شاء الله ان شاء الله چې وسکو نو فل بلاک ګوره یو خوان مزه ته اخلي او هارون بھائی ته ډېر ډېر زیات مبارکباد وایم چې هغه مسافر دی بهر جون کوي او الله تعالی دې تاسو ته زوی نیک نیک عمل او سوالی خلي کی نو ته یوټیوب فیسبوک کی ویڈیو نس شیئر کولې پابندی د پینه دا اوس علاله کوي نو زر سره سینز نشم شیئر کولې چې کوم د ویني وی علاله وای علاله وای جلال بھائی چھ روڑے چھ اسکو او چھو کے سموسی دی بھی کوڑی دی مٹائی دا او چنا چور دی اگی لگیا دی صفائی کئی زناور نختے وغیرہ اوباسی مالے چھ روڑے چھ اسکم سروے حلال شو او صفائی وغیرہ کئی بس ٹھیکے وڑے وڑے جوڑائی او زبا زم انشاءاللہ او نور ویڈیو بن سلا سبا در سر شیئر کوم سبا نے اورس ملګرو تاسو پرون چې کوم یو دی ویډیو کته هغه کې ساروی علال کو او دا د پبل ورځ باندې مونږ اوس روان یو حقيقي پروګرام دی نو ما سره یوسف ته شفقت ورو دی چې هغه سودین راغلی تاسو ویډیو کتلی و نو اوس مونږ زو د هارون بھائی د زوی حقيقي پروګرام دی خیرات کړي دی نو مونږ ورزو تاسو ویډیو ګورئ ماشاءالله ماشاءالله هارون بھائی ډیر ډیر مبارکباد درته وایو الله تعالی درته نیک عمل الوی کی او الله تعالی جو تل صحت مند لري ټول عمر د پاره او الله دې بیماریانو نه اوساتي او ماشاءالله نن د هارون بھائی د زوی حقیقت او مونږ خورور سي دلته کې اوس دینه بعد مونږ ان شاء الله هارون بھائی خیرات کړي دي نو خیرات تاسو وګورئ
لاغو د ټول مرګري لګیا دي مجمع ډکای نو ویډیو ګورې داسي وي خوزورو خوزو بيه راك آگا نا داغشان در تير پس راغلو چې کوم مرګر ویډیو کا ته ویډیو ځان سره شیر کړئ کمنټ ضرور کړئ که تاسو ویډیو خوښ شوی کمنټ کې راته وای او دا نیکسټ ویډیو انتظار کوئ د الله پامان